بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم حبومي نوالو او دي فيسبوك دوستانا. السلام عليكم زاز عبد الله خان تاسو مخاطب ما ما په کلی باندې سلیکل کړی او شعر مې سوجو کړی دي ز سه شاید نه ما په پړون دوی زل مې لیکل کړی دي. امید کوم چې تاسو ټول به خوښ شي او خاص کر کې نیک عمل سیب طرز خاص کوم چې په دې باندې لګا نظر ثانی کوئی ګوري نو امید دی چې هغه به خوښ شي. د کلی پګلا ما صدا سي لیکل کړی دي. پنوم خو زما کلی مشهور سری خانه ده خدای کو په خټکو کې نامه باندې درنه ده. خایستای نوم خایستای خلک دی د مینې نه ډک د خایست یو نمونه ده په شنو غرونو کې پرته ده. په نامه چوټا انګلینډ چې د ټول خلک ورته وایي. ریښتیا ده دا ریښتیا ده د یورپ یوه ټوټه ده. زنانه حیاداری دی بورکه په سر بګرځي اسلام سره مینه ده تبلیغ پکې چرچه ده. زلمی شامدام بیا په دې تکل کې اوسي انګلینډ ته به یو ځل ځو دا مکلکه اراده ده. اوبه یې خوندورې دنګو غرونو نه راوځي. چینی پکې بهیږي دا د پاک له تحفه ده. او په درې چته څلور چته بنګلو کې برانی خلک په مفت باندې اوسیږي. کرایانې او بیلونه هم پرې نشته. زندګي د دوی خوږه ده. میاشت رمضان او د زکات چې کله راشي میاشت زم رمضان او د زکات چې کله راشي غوبل شي د خیرمارو لکه جوړه یوه میله ده. ټول خلق سخیان دي خیر خیرات او صدقې کوي. دا کرم د الله دی خو بس جوړه وسیله ده. او زوایم زردالله که پر اختیا دلته راځي ته خوش آمدید به درته وایم تل کلاو زما حجره ده. والسلام.